خانان خانان لویان لویان پیدا دي دوی له ازله جنتیان پیدا دي راځئ چې خوارو له جنت وګټو هغوی چې مور نه دوزخیان پیدا دي یو ځل یې ډاکټر ناکامورا ننګرهار کې کارګرو ته ویلي وو که تاسې 8 ساعته د تنخوا لپاره کار کوئ 1 ساعت خپل هیواد لپاره خو کار وکړئ راځئ چې موږ تاسې 1 ساعت خپل هیواد لپاره کار وکړو د ننګرهار ولایت د چپرهار ولسوالۍ ځوانانو او رضاکارانو په ځانګړي ډول د دولتځي، کندیباغ، شولانه، ډاګو، هدیاخیل، ماڼو، سدوزۍ، تریلۍ، للمه، تریکۍ، سره کلا او د نورو کلیو ځوانانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسې 28مه شمېره ولسوالۍ یاست چې تاسې باندې غږ کوم. دا د پروژو، مؤسسو او ډونرانو پورې تړلی کار نه دی. همدغه شان زه له خپلې ګرمې خېټې نه هم نه غږېږم، مګر دې ویډیو کې ډېری خبرې چې زه کوم هغه ما په خپله په رضاکاره ډول کړي دي او اوس یې هم کوم. ما د رضاکاره کار پایلې لیدلې دي او غواړم چې تاسې هم د رضاکاره ونډې سره خپل کلي او ولسوالۍ لپاره ډېر ګټور کارونه وکړئ. زه 1 یورو مرسته ستاسې ولسوالۍ لپاره درکوم. تاسې څومره مرستې ته چمتو یاست؟ هر کله چې مو رضاکاره کار پیل کړ نو هیله کوم چې ما ته خبر راکړئ چې دغه په نشت کې حساب پیسې تاسو ته واستوم. ښه پوښتنه، مونږ تاسې ټولو یو وخت نه یو وخت خو به خپل د هیواد، ولایت، ولسوالۍ او کلي ته د خدمت کولو په اړه به فکر کړي وي که به مو نه وي کړي. په مونږ کې به ځینو دې برخه کې ځینې کارونه کړي وي او ځینو به نه وي کړي. ولې؟ علت او لامل څه دی؟ کیدای شي یو لامل ویره یا ډار وي، د ماتې یا ناکامۍ نه ویره، د خلکو د قضاوت نه ډار، او یا دا چې ځان درته بیچاره یا ناتوانه ښکاري. والا زه خو یې نشم کولی، خو تاسې یې کولی شئ. 100% کې ډاډه یم. کوم ځای کې په کومه کچه کار وکړئ؟ د کلي او ولسوالۍ په کچه. چېرته سره غونډې وکړئ؟ آنلاین، ځکه چې ستاسې د ولسوالۍ یا کلي خلک د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ژوند کوي. افغانان دي په ټول دنیا کې ژوند کوي. رضاکاره کار لپاره پیسې له کوم ځای نه کړو؟ خپلو کلیوالو نه پیسې واخلئ او هیله کوم چې بله مؤسسه یا انجو د دې کار نه مه جوړوئ چې به ډونران ته په تمه یاست چې به ډونران پیسې درکړي. پس خپل کلیوالو ته باندې غږ وکړئ چې بهر کې دي، ښارونو کې دي، چې تاسو سره مرسته وکړي او دغه خپل هیواد لپاره کار وکړو. ننګونې څه دي؟ ستونزې څه دي؟ د کلي په کچه موږ او تاسې ادرس نه لرو یا پته نه لرو. په څه معنا؟ همدا اوس که تاسې وغواړئ یوه توره تخته خپل کلي ته ولېږئ، تاسې څوک نه پیژنئ چې څوک دي، دا کارونه څوک کوي، څوک یې راټولوي. سبا ته خدای ناخواسته افغانستان کې زلزلې ډېرې دي، سیلاوونه دي، زلزله ځپل سره تاسو غواړئ مرسته وکړئ. هر ولسوالۍ کې موږ ادرس نه لرو. یا د کابل نه خلک منډې وهي یا بل ولایت نه یو بل ولایت ته منډې وهي. اول ته چې ځي سمه همغږي نه وي. نو موږ تاسې د ولسوالۍ په کچه باید ادرس ولرو، د کلي په کچه باید ادرس ولرو. بل ځکه چې دغه کار پخوا د کلي په کچه، د ولسوالۍ په کچه چا نه دی کړی، نو هېڅوک جرأت نه کوي چې مخکې شي. نو لومړیتوب دا دی چې یو کس د مخکې شي او دغه جرأت دی ځان ته ورکړي. بل روڼتیا او یا شفافیت یا حساب ورکونه په خیریه او رضاکاره کارونو کې یوه ستونزه وه او ده. اکثره خلکو چې پیسې اخیستې دي حساب یې نه ده ورکړی. دا خدای ناخواسته په دې معنا نه دی چې دغه خلکو دغه پیسې کوم بل ځای کې به لګولې وي، خو حساب یې نه ده ورکړی، نو خلک مطمئن نه دي چې دا پیسې به چېرته تللې وي. ښه، څه شي ته اړتیا ده؟ موږ داسې ډېرو شیانو ته اړتیا نه لرو. یو مخلص او صادق انسان ته تاسې اړتیا لرئ د کلي په کچه. یو د وټساپ ګروپ چې دا ټول سره راټول کړئ. بل ستاسې یو تن کلیوال چې بهر کې اوسېږي، ځکه چې هغه د بهر میشتې ستاسې کلیوال سره راټول یا همغږي کړي. د میاشت $1 ژمنه د یو کس له خوا نه، بس د $1 نه یې پیل کړئ، د 1 یورو نه یې پیل کړئ، ډېرو پسې مه ګرځئ. په اونۍ یا میاشت کې د 1 ساعت رضاکاره کار د ژمنه. که څوک پیسې نه ورکوي، یو تخصص لري، یو مسلک لري، خپل د مسلک په اړه یو رضاکاره ژمنه وکړي چې دغه خپل مسلک په اړه خلکو ته پوهاوی ورکړي. ښه، ولې دا کار وکړو؟ شاعر وایي هغه زړه به له طوفانه په امان وي چې کښتۍ غوندې د خلکو باربردار شي. د الله جل جلاله د رضا لپاره، د دې لپاره چې د الله جل جلاله د نعمتونو شکر پر ځای کړو. که موږ او تاسې یو څه شی لرو، که موږ او تاسې یو کور لرو، 3 وخته ډوډۍ لرو او یو 15 روپۍ لرو، هغه 15 روپو نه 1 روپۍ یوه برخه یې وکړو د خپل کلي لپاره، د هغه ماشومانو لپاره چې د هغوی راتلونکی جوړ شي. او بل موږ او تاسې تل د هغه کارونو په اړه غږیږو چې د هغې په اړه
موږ او تاسې هیڅ هم نشو کولی غټو لویو کارونو په اړه د سیاست په اړه نورو شیانو په اړه چې هغې کې وس نه رسیږي چې هغه تغیرات راولو خو دې کار کې زموږ وس رسي نو دغه کار ولې ونه کړو نو کوم شی چې کولی شو هغه باید وکړو ولې ونه کړو بله خبره موږ د ډاکټر صاحب بشردوست او د حاجي صاحب سید احمد سیلاب د کارونو ستاینه کوو ولې موږ تاسې خپله بشردوست او سیلاب نو شو د خپل کلي سیلاب او بشردوست جوړ شو بل د دې لپاره چې دغه کار لپاره ظرفیت شته او ظرفیت شی دی د کلي په کچه موږ تاسې وړ کسان لرو با استعداده کسان لرو تکړه خلک لرو ښه استادان لرو ښه تکړه با ظرفیته خلک انجینران لرو خو او بهر کې هم دغه شان خلک لرو چې هغوی دې ته آماده دي چې دغه مرسته وکړي خو دغه ظرفیت نه باید موږ تاسې ګټه پورته کړو دغه دوه کسان یو بل سره وصل نه دي دوی باید سره ونښلو دوی سره باید وصل کو هغه کوم کس چې بهر کې دی او غواړي مرسته وکړي او دغه کس چې دننه هیواد کې دی غواړي چې خپل دغه ظرفیت نه کار واخلي او خلکو ته یې خیر ورسیږي بل موږ تاسې تل د نورو د ښه کارو په لیدلو سره خوشحاله کیږو یوټیوب کې فیسبوک کې ویډیوګانې یو ښه کار ګورو یو خیر کار ګورو هغې باندې لایک ورکوو کامنټ ورکوو خوشحاله کیږو نو ولې موږ تاسې خپله دغه کار کې مخکښ ونه شو او موږ تاسې خپله مخکې نه شو ولې همدغه ښه کار موږ خپله ونه کړو چې نورو ته په تمه شو چې د هغوی ښو کارونو ته لایکونه او سبسکرایبرونه ورکړو بل موږ او تاسې ډېرې کمې پانګونې سره ډېر څه لاسته راوړلی شو $1 باندې €1 باندې د یو ماشوم د یو میاشتې قرطاسیه کېږي €1 موږ او تاسې به ډېر شی نه وي خو هغوی ته ډېرې پیسې دي او د دې لپاره چې یو ورځ موږ او تاسې خپل کلي ته که ځو نو که یو کس زموږ مخ ته راشي او ووایي چې ستا له برکته ما د لیک او لوست زده کړی دی ستا له برکته زه یو 2 صنفه مخکې تللی یم ستا له برکته ما ریاضي زده کړی دی څونه خوند به وکړي ښه څنګه دا کار وکړو د هر یو کس له خوا نه $1 د میاشتې ژمنه دې پیسو سره تباشیر واخلئ او د کلي ښوونځي ته یې ولېږئ البته دا د مثال په ډول دی نور کارونه تاسو خپله کولی شئ ډېر نور کارونه ډېر لوی کارونه کولی شئ او آیا پوهېدئ چې یوازې $50 سره د میاشتې تاسې کولی شئ خپله د استاد د معاش سره د قرطاسیې سره د یو کلي په کچه د 100 ماشومانو لپاره لږ تر لږه د 100 ماشومانو لپاره تاسې څه برابر کړئ د سواد د زده کړې صنف برابر کړئ او بل 1 ساعت پریزنټیشن په میاشت کې چې څنګه ځوانان د بورسیو لپاره غوښتنلیکونه ورکړي او بل نیم ساعت پریزنټیشن د دې په اړه چې څنګه له مالي اړخه پر ځان بسیا شو ځوانانو ته محصلینو ته متعلمینو ته نورو ته ښه هغه مهم ټکي چې ورته پام وکړئ اول د زرګونو کیلومتر سفر په یو قدم سره پیلیږي دا قدم تاسو واخلئ دغه جرأت وکړئ بل له ډېر کوچني او کار نه پیل کړئ او ډېرو کمو پیسو نه پیل کړئ په منظم ډول کار وکړئ همدغه کار پسې واوسئ یو داسې نه چې یو ورځ یې وکړئ او بیا 10 ورځې مه کوئ نه که میاشت کې یو ځل غونډه کوئ یو میاشت کې یو ځل یوه غونډه وکړئ که میاشت کې که 2 میاشتو کې یو ځل د غونډې تصمیم هم نیولي هماغه شانتې وکړئ خو همیشه دا منظم وساتئ یو څو کاله خو دا کار وکړئ بیا به یې تاسې نتیجه وګورئ او پایلې به یې وګورئ او صبر او زغم ولرئ ځکه چې دا کار وخت ته اړتیا لري په ورځو اونیو او میاشتو کې د پایه تمه مه لرئ او د خلکو د ستاینې په تمه مه اوسئ چې موږ دا کار وکړو خلک هېڅ موږ نه هڅوي موږ نه تشویقوي ستاینه هم نه کوي د ستاینې وخت هم رارسي او موږ او تاسې افغانستان کې 400 ولسوالۍ لرو دا کار ورکوټي مه ګڼئ ځکه چې که موږ او تاسې نور خبرو پسې مه ګرځئ که یوازې د افغانستان په کچه د هر ولسوالۍ په کچه موږ او تاسې کال کې یو تن باسواده کړو د ټول افغانستان په کچه به موږ او تاسې 400 ډېر باسواده خلک ولرو او که 10 تنه شي د هر ولسوالۍ په کچه د افغانستان په کچه کېږي 400 تنه دا ویډیو په هیڅ ډول سیاست او سیاسي مسایلو سره تړاو نه لري دا یوازې د دې لپاره جوړ شوی چې افغانان رضاکاره کار لپاره وهڅوي هیله کوم دغه ویډیو لایک او دغه چینل سبسکرایب کړئ ترڅو دغه پیغام د دغه ولسوالۍ خلکو ته ورسیږي ډېره مننه